بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر زموږ سره په میوچوال انډکشن باندې دی. اوس میوچوال انډکشن څه ته ویل کیږي؟ نو د phenomenon in which the EMF induced in one coil due to change in current in another coil. دا داسې فینامنا ده چې کله تاسو په یو کایل کې د کرنٹ میګنیچیوډ چینج کوي نو چې کوم ورپسې سیکنډري کایل دی نو په دې کې به څه پیدا کیږي؟ انډیوس EMF پیدا کیږي. دې فینامنا ته څه ویل کیږي؟ دې ته ویل کیږي میوچوال انډکشن. که دې نه مخکې تاسو خیال کړی کوم ورپسې ټاپک دې نه مخکې کړو مونږه هغه الکترومagnetic انډکشن او په الکترومagnetic انډکشن کې موږ داسې کار کوو چې په میګنیټک فلکس کې به هم چینج راوستو نو د هغې په وجه باندې به په کایل کې انډیوس کرنټ پیدا کېده. دلته به څه کار کیږي چې کله تاسو په یو کایل کې د کرنٹ میګنیچیوډ چینج کوي نو ورپسې چې کوم سیکنډري کایل دی دا پرایمري کایل دی دا سیکنډري کایل دی نو په دې کې به څه پیدا شي؟ انډیوس EMF به پیدا کیږي. نو ګورئ consider two fixed coil placed side by side to each other. فرض کما consider کو چې دوه کایل پراته دي side by side یو بل ته. The coil that is connected to a battery is called primary coil while the coil that has no source of EMF is called secondary coil. هغه کایل چې هغه ته زموږ سره EMF ته د اٹیچ دی هغې ته به پرایمري کایل ویلی کېږي او کوم چې سورس ته نه اٹیچ نو هغې ته به سیکنډري کایل ویلی کېږي. They are wound in iron core which is insulated from the coil. دا چې کومه دی دا دواړه کایل څه ته اټیچ دي؟ آیرن رنګ ته اټیچ دي. د څه لپاره؟ یو خو دا چې کوم دا کایل دی نو چې کوم دا کایل دی نو دا تاسو په سټارټ کې ما ویلي وو د دې کایل دا به څه دا به ویل انسولیټډ شوي د دې نه انسولیشن شوی او بل موږ د آیرن کور اخیستی دا ولې اخیستی نو د آیرن کور از یوز ټو انکریز د میګنیټک فیلډ پروډیوس چې په دې کې کوم میګنیټک فیلډ پیدا کیږي نو چې دا څه شي دا انکریز شي د دې د وجې نه موږ څه اخلو؟ آیرن رنګ اخلو. When the key is open the primary coil no current is flow in the secondary coil. اوس چې کله کی کولاو ده نو زموږ سره په سیکنډري کایل کې چې کومه دی څه کرنټ به فلو نه کوي. بټ وین د کی از کلوز د ګلوانومیټر شو ډیفلیکشن ان د سیکنډ کایل. نو کله چې زه دلته خیال وکړئ دا کی ده دا اوپن ده اوس په دې کې څه کرنټ فلو نه کوي ځکه چې کی اوپن ده سرکټ سره اوپن دی. اوس چې کله دا کی ما څه وکړله دا مې کنیکټ کړه د دې سره اوس به څه کار وشي د دې دلته چې دا کوم ګلوانومیټر دی دا به یو سایډ ته ډیفلیکشن شو کړي. دې مطلب څه شلو چې په دې کایل کې ځکه چې دا خو انسولیشن د دې نه دی کې دا مې انسولیټډ دی دا مې انسولیټډ دی نو د دې سره ورته څه کنیکشن خو نشته نو دې کې به دا موږ ویلي مو چې کله د کایل نه کرنټ پاس شي نو دغه کایل په دغه ټیم کې مومنټرلی څه کېږي د یو بار میګنیټ کار ورکوي نو دا اوس اصل کې زموږ سره د بار میګنیټ کار ورکوي نو د دې نه به هم څه کېږي الکټریک فیلډ لاین اوریجنیټ کېږي او دې ته به څه کېږي ټرانسفر کېږي نو دا اوس ایز ا میګنیټ کار کوي که نه نو اوس به بیا موږ ته دا ګلوانومیټر څه شو کړي دا به ډیفلیکشن شو کړي اینډ د پوینټر ریټرن ټو زیرو. خو دا ډیفلیکشن به مومنټرلی دا به لمحاتې ته وري د لږ وخته پورې به واپس به بیا دا نیډل څه ته راشي دا به خپل د زیرو پوزیشن ته راشي بالکل به د زیرو پوزیشن ته دا نیډل راورسیږي. If the key is held pressed continuously the galvanometer show no deflection because the change in flux is zero. اوس دا کیما ان کړی ده دا سرکټ کلوز دی دا ګلوانومیټر به اوس ماته صحیح دا به ډیفلیکشن نشو کوي ولې ځکه چې په میګنیټک فلکس کې چینج راځي دا موږ ویلي وو چې د کرنټ پروډکشن دپاره د EMF پروډکشن دپاره به میګنیټک فلکس کې چینج صحیح دا به نیسیسري دا لازم دی. اوس خو په دې کې چینج نه راځي ځکه چې دا کوم سورس دی نو دا DC دی که دا AC وي بیا به چینج راتللی دا DC دی نو دې د وجې نه په دې کې اوس په میګنیټک فلکس کې چینج نه راځي چې څومره په سټارټ کې فلو کېدل اوس حق عمره دي چینج پکې نه راځي چې چینج نه راځي نو کرنټ به کوم ځای نه پیدا شي. when the key is released again deflection occur but in opposite direction. اوس چې دا کی زه څه کومه دا دوباره دا سرکټ اوپن کومه صحیح شوله چې دا زه کله اوپن کومه نو دا ګلوانومیټر به اوس بل سایډ ته ډیفلیکشن شو کړي
صحیح شو خو دا به مومنټ رللی مطلب دا به لمحاتي تور باندې د ډېر وخت لپاره بنئ. نو موږ دا شو ویلی چې د ټایم ریټ آف چینج آف کرنٹ ان پرایمري کایل از ډایرکټلی پروپورشنل ټو دی ایم ایف انډیوس ان دی سیکنډري کایل. چې کوم سیکنډري کایل دی په دې کې چې دا کوم ایم ایف کریټ کیږي نو دا به ډایرکټلی پروپورشنلی په دې اولني کایل کې په کرنټ کې چې څومره چینج راځي. صحیح شو چې په کرنټ کې دا زما سره پرایمري کایل دی دا سیکنډري کایل دی. نو دلته چې کم کرنټ دی نو هغه ته به آی پی موږ ووایو او دلته چې کم کرنټ په دې کې پروډیوس کېږي کم انډیوس کرنټ دی هغه ته به آی ایس ووایو. اوس چې په دې کې کم چینج راځي په پرایمري کایل کې د ټایم په لحاظ سره نو دا به ډایرکټلی پروپورشنلی څه ته ای ایم ایف پروډیوس ان د سیکنډري کایل کې چې څومره پرې کې چینج راځي که چینج پکې سیوا راځي نو پرې سیکنډ کایل کې به څه کېږي سیکنډري کایل چې دی نو په دې کې به موږ ته ای ایم ایف سیوا شو کېږي. ښه نو موږ اوس شو لیکلی چې ای ایم ایف اس مطلب ای ایم ایف اینډ سیکنډري کایل از ایکول ټو د پروپورشنلیټي ختمو نو یو به ایکولیټي ولګو بل به کانسټنټ کې ولا ضرب ورکړو نو ډلټا آی پی ډیوایډ بای ډلټا ټي. اوس چې دلته کوم کانسټنټ دی نو هغه ام دی خو دلته ورته که تاسو خیال وکړئ دلته ورسره ما څه لګولی دی ماینس ساین لګولی دی. دا ماینس ساین موږ ته څه شو کوي که تاسو خیال کړئ د دې نه مخکې یو لیکچر کې موږ لینز لا ډسکس کړی وه چې دا موږ ته څه شو کوي چې په دې سیکنډري کایل کې چې کم کرنټ پروډیوس کېږي کم ای ایم ایف پروډیوس کېږي نو دا به د پرایمري کرنټ کې چې څومره ایم ایف دی د هغه په اپوزیټ ډایرکشن کې به دې ته به راسه کوي اپوزیشن به شو کوي نو دا نیګیټیو ساین موږ ته دا که شو کوي. او دلته چې دا ام دی نو دې ته څه ویلی کېږي کوفیشنټ آف میوچوال انډکشن یا دې ته څه ویلی کېږي کانسټنټ دې ته کانسټنټ آف پروپورشنلیټي دې ته څه ویلی کېږي میوچوال انډکټنس او که فرض کا کوفیشنټ یادوي نو بیا به کوفیشنټ آف میوچوال انډکشن او که صرف یادوي نو کوفیشنټ آف دې ته به څه ویلی کېږي میوچوال انډکټنس بیا به دا ام به څه ویلی کېږي میوچوال انډکټنس. ها نو ای ایم ایف ان سیکنډري کایل از ایکول ټو ماینس ام انټو ډلټا آی پی ډیوایډ بای ډلټا ټي. اوس پکې دا ام خو موږ ته کوفیشنټ آف میوچوال انډکشن شو کوي ډلټا آی پی چینج ان کرنٹ ان پرایمري with respect to time شو کوي. اوس داسې کار کوو چې دې نه د څه یونټ راوباسو د دې میوچوال انډکشن یونټ راوباسو نو دا ام دی دا په خپل ځای پرېږدوئ دې سایډ له او دې سایډ له په ډلټا ټي ډیوایډ بای ډلټا آی پی کې ضرب ورکوئ مطلب په ډلټا ټي ډیوایډ بای ډلټا آی پی دا سایډ ضرب ورکوئ او دلته موله ضرب ورکوئ یا دا سایډ هم په څه باندې ډیوایډ کوئ په ډلټا آی پی ډیوایډ بای ډلټا ټي او دا هم پې ډیوایډ کوي نو دا دواړه به کټ شي او دلته به زموږ څه پاتې شي دلته به ای ایم ایف ایس او ډیوایډ بای ډلټا آی پی ډیوایډ بای ډلټا ټي. اوس د دې نه دې یونټ راوباسو د میوچوال انډکشن یونټ سره دا هنري دی دا یو ساینټسټ دی دا هغه نوم دی دا هغه وجه دی ته هنري ورکړی نو میوچوال انډکشن اف ټو کایل ویل بي 1 هنري د دوو کایلو انډکټنس به زموږ سره یو هنري کله if the current is changing at the rate of 1 ampere per second in the primary coil and cause an EMF of 1 volt in the second coil. کچیرته په دې کې څه کار وشي یو امپیر کرنټ په دې سیکنډري کایل کې دا سبب جوړ کی په دې سیکنډري کایل کې د یو وولټ ای ایم ایف نو دې ته به څه ویلی کېږي دې ته به 1 هنري ویلی کېږي. if the current is changing at the rate of 1 ampere per second که په دې پرایمري کې چینج راځي 1 ampere per second 1 ampere per second چینج په دې پرایمري کایل کې په سیکنډري کایل کې څه پیدا کوي 1 وولټ ای ایم ایف پیدا کوي د دې د انډیوس کولو سبب جوړ شي دې ته به څه ویلی کېږي 1 هنري. 1 هنري ګورئ د ای ایم ایف یونټ وولټ دی او د آی یونټ امپیر دی او د ټایم یونټ سیکنډ دی نو اوس دا سیکنډ به څه کېږي دا پاس دلته راځي که نه لکه دا سیکنډ به چېرته راځي دا به دلته نه راځي وولټ او ډیوایډ بای امپیر او ډیوایډ بای سیکنډ دا داسې هم لیکلی دا مین ډیویژن مې ډیویژن کې داسې ولیکو نو وی دا اوس ضرب شي نو دا به ورته بیا څه کېږي الټه شي نو وی ایس ډیوایډ بای ای مطلب وولټ سیکنډ پر امپیر دا به څه برابري
دا به د هنري برابري او یو هنري به کله چې کله په دې پرایمري کایل کې کرنٹ 1 امپیر پر سیکنډ کې چینج راځي په دې کې او دا سبب جوړیږي په دې سیکنډري کایل کې د 1 وولټ نو دې ته به څه ویل کېږي دې ته به ویل کېږي 1 هنري نو مقصد د میوچوال انډکشن دا شو چې دا به کومه فینامینای دا به داسې پروسس دا به داسې فینامینای چې کله په یو کال کې تاسو کرنٹ چینج کوئ دا کال کې د کرنٹ د چینجینګ د وجنه به په بل کال کې چې دا کم دا کال دی دا سورس اټیچ دی دې ته پرایمري کال وایي او کم چې لوډ اټیچ دی دلته موږ چیکینګ کوو ګلوانومیټر ته ما اټیچ کړی دې ته به ویل کېږي سیکنډري کایل نو چې کله په دې کې کرنٹ چینج کېږي نو دا کرنٹ به سبب جوړېږي په دې کې د ایم ایف د کاس کېدلو دلته به داسې کې ایم ایف به کریټ کېږي دې ته ویل کېږي څه میوچوال انډکشن نو که فرض که دا کایل دی په سټارټ کې دا کی اوپن ده نو نه په دې کې کرنٹ شته نه په دې کې شته اوس ما کی څنګه کلوز کړله نو لمحاتي طور مومنټرلی به په دې کې د دې کم ګلوانومیټر دا نیډل دی دا به دې ځای ته ډیفلیکشن شو کی نو دې مطلب دا شو چې لکه دلته دا هم انسولیټډ دی دا هم انسولیټډ دی دا د آیرن کور نه څه دي تاو دي نو دې نه به میګنیټک فیلډ لاین پاس شي دلته به راشي ځکه چې دا د بار میګنیټ کار کوي نو په دې کې به ډیفلیکشن شو شي بیا که دا تاسو پرس داسې وساتئ نو دا به بیا ماته ډیفلیکشن بار بار به کرنټ ماته نه شو کوي ولې ځکه چې په فلکس کې میګنیټک فلکس کې چینج نه راځي او د ایم ایف د کریټ کېدو لپاره څه پکار دی دا په میګنیټک فلکس کې چینج پکار دی فلکس زیرو دی نشته نو کرنټ به څه شي زیرو شي خو که بیا تاسو کله دا کی بیا اوپن کوئ نو بیا به په ګلوانومیټر کې په اپوزیټ ډایرکشن کې ډیفلیکشن شو ولې چې اوس میګنیټک فلکس کې څه رالی چینج رالی